اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د جینیون ایجوکیشن ګرانو لیدونکو او زده کوونکو هیله مند یم چې راته راک روغ او جوړ به اوسئ. زموږ د درسونو په لړۍ کې بیا هم نن وار رارسېدلی سی وي ته. سی وي څه ته وایي، سی وي څو ډولونه لري، څه ډول سی وي جوړه کړو، څنګه یو وظیفې کې شارټ لیست شو. نو دغه ټول موضوعاتو باندې به نن موږ او تاسې انشاءالله غږیږو. نو راځئ چې سټارټ واخلو. بسم الله الرحمن الرحیم. اول سی وي. سی وي څه ده؟ کریکولم ویټای. سی وي د دوو حروفو لنډیز یا مخفف دی چې سی معنی کریکولم او وی معنی ویټای. دغه چې دی لاتیني حروف دي چې د دې معنا ده کورس آف وان لایف، یعنی د ټول ژوند لنډیز. د ټول ژوند لنډیز په دې معنا چې په سی وي کې موږ هر هغه څه لیکو چې څه مو په ژوند کې لاسته راوړي وي، څه مو ایجوکیشن بیکګراوند وي، څه مو د ایکسپیرینس بیکګراوند وي، یعنی موږ دغه د ژوند ټوله خلاصه په دې کې لیکو. دا یو داسې فارمیټ دی چې د دې کې د ژوند ټوله خلاصه موږ لیکلی شو. نو راځئ چې مخته لاړ شو چې په سی وي کې نور څه څه دي وبه یې پیژنو. پرپز آف سی وي. د سی وي مقصد څه شی دی؟ سی وي دا یو داسې فارمیټ دی چې دې کې موږ ریپریزنټ کوو خپل ایجوکیشن بیکګراوند، ورک ایکسپیرینس، سکیل اینډ انټرسټ، یعنی کوم هغه مهارتونه او وړتیاوې چې دي د دې دپاره چې موږ دغه وړتیاوې او مهارتونه او خپل تعلیم په یو بل چا باندې خرڅ کړو. د خرڅ معنا څه؟ یعنی موږ یو وظیفې ته اپلای کوو او دغه وظیفې کې موږ شارټ لیست شو او تر څو دغه وظیفه سکسسفول ګیټ کړو. نو دغه وظیفه ترلاسه کول په معنا د ځان خرڅلاو دی. یعنی که موږ ښه سی وي جوړه کړو نو موږ کولی شو چې یوه ټارګیټډ وظیفه ترلاسه کړو او ځان په هغوی باندې خرڅ کړو. د ځان خرڅ معنا دا ده چې موږ د خپل تعلیم، ورک ایکسپیرینس یعنی تجربه او مهارتونه او وړتیاوې په دوی باندې خرڅ کړو. نو دغه ټول په دې سی وي کې راغونډ شوي وي. when should a CV be used؟ او دغه سی وي کله استعمالیږي؟ کله چې یو وظیفه اعلانیږي او په هغې کې موږ نه په ځانګړي ډول د سی وي غوښتنه شوې وي، په هغې وخت کې موږ سی وي استعمالوو. او کله چې مثلا په ځینو وظیفو کې د سی وي سره کاور لیټر یا د سی وي نه علیحده ریزیومي دا غوښتل شوي وي، نو په راتلونکي درسونو کې به موږ په هغې باندې ویډیوګانې جوړوو. نو راځئ چې مخکې پکې لاړ شو چې نور پکې څه څه دي. میچینګ اپ یور سی وي وذ د جاب. دغه سی وي باید داسې جوړه کړې وي چې دا بلکل هغه ټول د جاب ریکوایرمنټ، د ویکنسي ریکوایرمنټ په دې کې پوره شوي وي. مین اټ از ناٹ ا ون سایز فټس ټو آل. وایي چې یو سایز ټولو ته برابر نه دی. مثلا موږ یو سی وي جوړه کړې ده، دا نه چې موږ هرې وظیفې ته همغه یو سی وي لیږو. نو موږ باید هرې وظیفې ته بېلابېل سی وي جوړه کړو. یعنی موږ د سی وي ټایپس کې به یې وایو چې څو ډوله سی ویانې دي. یو کرونالاجیکل سی وي ده، بل فانکشنل ده او بل ټارګیټډ ده. باید موږ ټارګیټډ سی وي هر وخت د هرې وظیفې دپاره بېله بېله جوړه کړو. کله چې تاسې فکر وکړئ یو ویکنسي اعلانېږي په یو ویبسایټ کې، نو هغلته د ویکنسي لاندې ټول ډسکریپشن او د ارګنایزیشن په اړه معلومات لیکل شوي وي. نو موږ باید د هغې په اړه دقیق معلومات ولرو چې په دې جاب ریکوایرمنټ کې موږ نه څه څه غوښتي دي. نو هغه ریکوایرمنټ سره
برابر موږ باید خپله سی وي ارینج کړو. نو دغه ټولو شیانو ته چې پاملرنه وشي تر څو موږ خپل هغه ګول ترلاسه کړو نو او یو کامیابه سی وي جوړه کړو، نو دغه ټولو دپاره باید یوه سی وي نه وي. مثلا یو جاب اعلانیږي د فاینانس منیجر، باید فاینانس منیجر ته دې ټول ریکوایرمنټ وګوري. فاینانس منیجر ریسپانسیبیلیټي او اتھارټي څه دي، دا به کوم کارونه کوي، د ایجوکیشن بیکګراوند به څومره وي، ایکسپیرینس به څومره وي، دغه ټولې وظیفې سره برابر به ته خپله سی وي ارینج کوې. بعد د هغې نه به ته دغه جاب ګیټ کوې او اخلې به یې، ته به شارټ لیست کېږي. نو مخکې ځو چې نور څه دي پکې. Proving your ability. For main thing employer will look at. څلور هغه نکتې دي چې هغه جاب نیونکی یا هغه ایچ آر منیجر چې تاسې هایر کوي هغه دغه څلورو ټکو یا پوینټونو ته ډېره پاملرنه کوي. یو چې دی ایجوکیشن دی، ته په کومه سطحه ایجوکیشن لرې، ماسټر لرې، بیچلر لرې یا سکول ګریجویټ یې. بل ورک ایکسپیرینس دی، څومره کلونه ایکسپیرینس په خپل مسلک کې لري. بل لایژر انټرسټ دی، مثلا ته کومې خوبیانې لري، کومې خامیانې لري، څه خوښی په خپل ژوند کې، په خپل فارغ وخت کې، په خپل کاري ساحه کې. بل سپیسیفیک سکیل دی، کوم لانګویج، کوم کمپیوټري سکیل دی چې ته یې لرې. دغه 4 مین پوینټس دي چې هر ایچ آر منیجر چې دی دغه څلورو نقطو ته ډېر دقیق او په ځیر سره ګوري تر څو دغه څلور نقطې په صحیح ډول په سی وي کې مطرح شوي وي، نو دغه جاب ته کولی شي چې ترلاسه کړي. بل ټایپس آف سی وي دي، ما مخکې مې یادونه وکړه چې سی وي په 3 ډوله ده. یو کرونالوجیکل سی وي ده، بل فانکشنل سی وي ده، بل ټارګیټډ سی وي ده. مخکې ځو چې کرونالوجیکل سی وي څه ته وایي، فانکشنل سی وي څه ته وایي او ټارګیټډ سی وي څه ته وایي. اول هم کرونالوجیکل سی وي دا چې دی اول په ورک هیسټري باندې سٹارټ کېږي، یعنی دا سی وي د هر هغه چا دپاره ده چې هغه ډېر ایکسپیرینس ولري په خپل مسلک کې. یعنی د هغه چا دپاره نه چې فرش ګریجویټ شوی د ماسټر نه یا د بیچلر نه. مین ډېر ایکسپیرینس چې څوک ولري هغه ورک هیسټري په خپل سی وي کې لومړیتوب ورکوي، یعنی ورک هیسټري دا اول په دې سی وي کې لیکي. نو دغه کرونالوجیکل سی وي خلاص ټوټلی دا د هغه چا دپاره ده چې څوک ورک ایکسپیرینس ډېر ولري، یعنی کاري تجربه ډېره ولري، هغوی دا ډول سی وي جوړوي. دا هم د کرونالوجیکل سی وي یو فارمیټ دی چې په سر کې جوهان سمیت دی او ایډرس یې لیکلی دی دپاره، ایمیل پون او همداسې نور. ابجیکټیوز دي، یو خلص یو څو سینټینس لیکلی دي چې د په خپل مسلک باندې راڅرخي. بیا د ایجوکیشن نه مخکې د چې دی ایکسپیرینس ته لومړیتوب ورکړ. دا هغه ډول سی وي ده چې د ډېر ایکسپیرینس لرونکي کسان یې ځان دپاره جوړوي. بل فانکشنل سی وي ده. فانکشنل سی وي اکثره فرش ګریجویټډ سټوډنټان ځان دپاره جوړوي چې هغه د دې کې لومړیتوب چې دی سکیل ته ورکړل شوی او ایجوکیشن ته، یعنی ورک ایکسپیرینس او ورک هیسټري نه لري که نه. نو په ورک هیسټري کې بیا هغوی انټرنشپ لیکي یا نورې کومې اچیومنټ لاسته راوړنې هغوی دا پکې لیکي. د فانکشنل سی وي یو فارمیټ دا دی چې کور کوالیفیکیشن لومړی لیکي، بیا ایکسپیرینس لیکي او بیا امپلایمنټ هیسټري لیکي او بیا ایجوکیشن لیکي. ما تاسو ته وویله چې په فانکشنل سی وي کې سکیل ته ډېر لومړیتوب ورکول کېږي. بل ټارګیټ سی وي ده. ټارګیټ سی وي دا هغه سی وي ده چې فار سپیسیفیک جاب دا ریټن کېږي، یعنی
په یو ویب سایټ کې په یو ځای کې یو سپیسیفیک جاب اعلانېږي په همغه جاب مربوط څه ریکوایرمنټ دي څه ریسپانسیبلیټي اتارټي دي همغه مربوط دا سی وي جوړېږي دې ته ټارګېټډ سی وي وایي دا هر هغه څوک ځان دپاره جوړوي چې څوک هغه جاب ټارګېټ کوي او هغه غواړي چې دغه جاب زه ترلاسه کوم دا ټارګېټډ سی وي یعنې ریزیومي یو ډول فارمیټ دی چې د جاب مکمل معلومات پکې لیکل شوي کوالیفیکیشن سمري ده او کانټاکټ انفارمیشن دی پکې پروفیشنل ایکسپیرینس دی پکې د جاب ریکوایرمنټ ایجوکیشنل بیک ګراوند دی پکې کی سکیل دی ایوارډز دی پکې بل سی وي کمپوننټس دي پرسنل ډیټایل دي سی وي کې باید کومې اجزا یعنی برخې شامل وي او پرسنل ډیټایلز دي یعنی شخصي معلومات باید پکې وي ایجوکیشن اینڈ کوالیفیکیشن وي پکې بل ورک ایکسپیرینس وي پکې انټرسټ ان اکټیویټیز باید وي پکې او بل ریفرنسز وي پکې دا 5 مین پوینټس چې دا باید په سی وي کې موجود وي پرسنل ډیټایل په دې کې نیم انوالو وي ایمیل وي پکې ټلیفون نمبر وي پکې او ایډریس وي پکې ایمیل ډېر ضروري دی ایمیل باید تاسې یو پروفیشنل ایمیل ځان ته جوړ کړئ تر څو هغه جاب ترلاسه کولو کې تاسې سره مرسته وکړي نه دا چې بې معنا ایمیل جوړ کړی وي هغه ایچ آر منیجر ته ستونزمن تمامیږي تر څو هغه ولولېږي او تاسې ته ایمیل وکړه نو تاسې یو ایمیل باید جوړ کړئ چې هغه د ویلو وړ وي بل نیشنلټي ده دا اپشنل درې دانې پوینټس دي نیشنلټي ده 6 دی او ډیټ آف برث دی یعنې نیشنلټي ملت دی افغان دی 6 یعنې میل فیمیل او ډیټ آف برث دی زیږېدو نیټه ده دا اپشنل دي که ونه لیکل شي څه پروا نه کوي بل ایجوکیشنل کوالیفیکیشن دي دا ایجوکیشنل کوالیفیکیشن باید د ریسنټ جاب نه شروع شي تر څو باید سټپ بای سټپ ولیکل شي ورک ایکسپیرینس دی ورک ایکسپیرینس هم باید د هر جاب ورک ایکسپیرینس باید ډیټ بای ډیټ ولیکل شي د کمپنی نیم کمپنی کې څومره کار کړی تا کوم پوزیشن باندې وي څومره سکیل دی درلوده کوم کارونه دي کړي څه ریسپانسیبلیټي ان اتھارټي ستا وه دا ټول باید ورک ایکسپیرینس کې ولیکل شي او انټرسټ باید داسې انټرسټ وي چې ستاسې د جاب ریلیټډ وي مثلا داسې بې معنا انټرسټ ونه لیکل شي چې هغه ستاسې په جاب باندې منفي تاثیر وکړي او ستاسې جاب لغوه شي یعنی یو منظم ایکسپیرینس باید انټرسټ باید ولیکل شي تر څو هغه جاب پسې ترلاسه کولو کې تاسو سره مرسته وکړي یعنی دا باید داسې بې معنا دغه نه وي چې انټرنیټ سارفینګ او فوټبال او کرکټ او نه داسې مثلا په کوم جاب په کوم بخش کې د همغه بخش ریلیټډ خپلې خوښۍ او خوبیانې هغې ته ولیکي تر څو هغه جاب لاسته راوړي بعد د هغې نه جنرل پریزنټیشن آف یور سی وي چې دی د سی وي یو عمومي کتنه به وکړي چې دا سی وي چې ده دا باید په A4 ورقه کې وي وایټ وي ډبل سایډو ته باید نه وي په یو ورقه کې وي په یو سایډ کې وي سپیلنګ باید بالکل مس نه کوي ځکه چې سپیلنګ ډېر ضروري دی بل باید په بولډ فانټ کې کوم هغه عنوانونه چې یا په بولډ فانټ کې او کوم چې عنوانونه دي همدا سنټنس یا باید په سنګل کې د دې دپاره چې دی سایز د 10 نه تر 12 پورې د فانټ سایز دا ریکمانډډ دی او دا غوره سایز دی غوره فانټونه چې ایریل کالیبري او ټایمز نیو رومان دی او په لاسته راوړنو باندې باید په سی وي کې ډېر فوکس وشي او دغه سی وي باید تاسو داسې جوړه کړئ چې هغه ټارګېټډ وي یعنې د جاب ریکوایر وي او دغه سی وي جملې باید شارټ وي یعنې ډېرې اوږدې نه وي یعنی یو مطلب پکې پروت وي بل برخه مهمه چې دا هغه ریفرنسز دي د سی وي په آخره کې اخرنی پارټ ریفرنسز دي
ریفرنسز باید داسې یو څوک تاسې ولیکئ د هغه نیم پوزیشن او ایمیل او موبایل نمبر چې هغوی سره تاسې مخکې کار کړی وي هغه ستاسې باوري شخص وي که چېرته تاسې یو جاب ته اپلای کوئ او په هغې کې تاسې ریفرنس سم صحیح لیکلی وي نو هغه اچ آر منیجر چې دی دغه کس ته زنګ وهي دغه کس ته موږ وظیفه ورکوو تاسې څنګه ارزوئ دغه کس په خپل کاري ساحه کې تاسې سره څنګه و نو د دې لپاره به تاسې یو وړ شخص لیکئ تر څو ستاسې ښه نمایندګي وکړي او تر څو هغه اچ آر منیجر د هغوی نه پوښتنې کړي ستاسو په باره کې مثبت ځوابونه ووایي تھینکس مننه موږ در سره فالو کړئ موږ یو ویب سایټ لرو www.jointechinfo.com په نامه د هرې ویډیو مربوط لیکنې به کې خپریږي بل موږ یوټیوب چینل لرو جونین ایډوکیشن دا در سره حتما سبسکرایب کړئ تر څو له نورو ګټورو ویډیوګانو هم خبر شئ مننه زموږ درسونه بیا هم دوام لري موږ تعقیب کړئ تر څو له نورو ویډیوګانو هم برخمن شئ